زه به حیثیت د ترانسپورت صدر روح الامین چې دا زمونږ د ترانسپورټران او د یو ګاډو والا راغونډ شوي دي ډرایوران په ضلع عموماً کې په غلنه اسټاپ کې چې کومه دی سرکاري اسټاپ موجود دی انتظارګاه شته دی او د هغې باوجود هلته چې کومه د ټریفیک انتظامیه ده او د پولیس انتظامیه ده د ضلع عموماً هغوی چې کوم دی ناروا سلوک کوي زمونږ ډېر ترانسپورټرانو سره ګاډو والا هم واخي ډرایوران هم واخي او ګاډي هم چې کومه دی هلته نه پرېږدي د سرکاري اسټاپ باوجود دوی چې کوم دی په ډرایورانو باندې تشدد هم کوي برون هم چې کوم دی زمونږ طایر نوم یې دی ډرایور هغه هم چې کومه دی والی دی سالم نوم یې دی چې هلته ولاړ هلته ډیوټي ده او دغه رنګه چې کومه دی د دې نه مخکې درې څلور ډرایوران ولاړو درې څلور ډرایوران چې کوم دی والی دي د دې په سلسله کې مونږ د ترانسپورټرانو چې کوم دی دا احتجاج کړی دی دید نه چې کوم دی زمونږ دا ګاډي غلنۍ ته ځي او مې منډۍ ته ځي د شبقدر نه غلنۍ مې منډۍ ته ځي اول د جګم نه سورلې کوزي نو آیا غلنۍ کې جګم د منګه سرکاري غټ سټاپ ته غټي ادارې دی لته چاغې کې جګم نه سرکار هر قسمه اداره شته د پاسپورت دفتر دی او کچري دی او د غرنګ ایجوکیشن دی نور دفترونه ډیر زیات دفترونه ځکه چې ځل عموما ټول سمر ابس چې هغه په دغه سټاپ کې موجود دی دلته جګم نه دوی نه دی در به سورلې کوزول شي نه دا در به جګم نه سورلې راخې جوړې شي نو دا مسله موږ د دوه میاشتو نه روانه ده موږ ډیر جګم نه دا کوشش وکړو خو نن چې کوم دی دا ډرایوران تنګ شو باقوي چې هلته چې کوم دی په ډرایورانو باندې دوی تشدد شروع کړو او دغه رنګې چې کوم دی بد رد خبرې کوي کنځل کوي او د تشدد د ضلع عموماً انتظامي هېڅ قسمه کار نشته موږ خو دلته چې کوم دی په دې علاقه کې چې کوم دی ډېر وخت نه دلته د پولیس سه وخت تېر کړو په دې ډېری شبقدر کې د دې د چې کوم پولیس چې موږ زهر وي استعمالي موږ له چې کوم دی جواب راولېږي د هغې مطابق موږ سه مذاکرات وکړي او بیا چې کوم دی د هغې په سلسله کې موږ هغه لاحې عمل پرې کړو موږ د دې علاقې پولیس نه چې کوم دی هېڅ قسمه تنګ نه یي خو دوی چې کوم دی نوي پولیس لیوي والی دي او که سپیان دي او که د هغوی ایس آی دی او د هغوی کیسې چو دی په انتظام باندې چې نه پوهېږي او دغه رنګه چې کوم دی ډرایوران هم وښي د ګاډو مالکان هم وښي ډرایورانو نه مطالبه هم کړې ده د پیسو د غلنۍ پولیس والا او دغه رنګه چې کومه دی د ګاډو والا پرېږدي هم نه نو که دلته سرکاري سټاپ موجود نه وي که نه زه به دلته وښیم زه دلته اوس روان یم هلته ورته اوس ښیم چې باقاعده بورډ لګېدلی دی او بیا چې کوم دی سرکاري انتظارګاه جوړه شوې ده نو دا سورلی به موږ چې کوم دی د کوم ځای نه راخېجو د سرکار په سرکاري سړک کې هر ځای کې به چې کوم دی سټاپ وي خامخا دا قانون دی ان چی والا دا قانون دی او د ټریفک والا چې یو ځای کې به چې کوم دی سټاپ وي کی پی کی چې کوم دی آی جی دی او ډی پی او ضلع عموماً نه چې کوم دی دا موږ مطالبه کوو او د دوی ټریفک ڈی سپی چې کوم دی متعلقه ڈی سپی چې کوم دی سرکل او وی سی چو صاحب چې کوم دی د غلنۍ موږ د هغه نه دا مطالبه کوو چې په دې موږ سره نظرثانی وکړي او په دې موږ سره چې کوم دی خبره وکړي که چاته موږ سره دوی دا دغه رنګې رویه استعمالونه نو دا اړتال به زموږ جاري ده هغې پورې چې څو پورې زموږ هلته چې کوم دی مطالبه نه حل شوي او دلته چې کوم پولیس والا ولاړ دی سالم نوم یې دی چې هغه باقي چې کومه دی اسپی دی ذاتیات کوي او دلته چې کوم دی ډرایوران وښي تیر نوم یې دی هغې والی دی اوس یې ځان څه بوزم او دغه تشدد خبر تپوس هم دي کومه زه الحمدلله د لیبر کوډ نه ما چې کومه دی لیسنس اخیستی دی زه آیني او قانوني صدر یم او دا قوم ما پسې ولاړ دی انشاءالله د دې قوم د خدمت دپاره چې کومه خبره یي مخکې مې هم کړې ده اوس به یې هم کومه او آینده وخت کې به یې هم کومه د دوی د خپل کاروي نه چې کوم دی بند شي که چېرته بند نه شول دا هړتال به دا احتجاج به زموږ د هغې پورې جاري تر څو پورې چې کوم دی زموږ مطالبه حل شوي نه وي باقي چې کوم دی د اکاغون د ګیټ نه واله تر د محمد ګټه پورې د دوی چې کوم ټریفیک والا وضروري دي ا دا کوم غټای چې ته د جالي لګولې دي لاول نه خدا غټای مونږ نه ونه ته پوښ مونږ ته د پاخه کسان ودرې لکه څنګه چې لاندې ټریفیک دی په طریقه م پویږي په خبره باندې پویږي په انسانيت م پویږي او بل د انسان قدر سره دی مونږ سوالې ال تروانه کې خېجو کو زو خدای مکه کز مونږ د ګاډو نه سوق وړيږي د چا خپل ماته شي چا لاس مات شي زنانه د دې به سوق ته پوښ کوي ته پویږي د دې به سوق جواب ورکړي بل چې د دوی کوم غټای لګوري دا خو د څه کاری کته وی چې د افغانستان د امریکایان دی شړې دي دا خو ما په مخ کې راوتی دي د چوران مې نه موږ دی اډی ته راوتی د دې ټول ار څه ریکارد ما ته معلوم دي بل دي کا غوند کېټ نواله تر ته د محمد ګټ پورې دا د دې ټریپک موږ نه پازابون منو نه چالان منو نه پرچا منو او نه نور بیزتی منو تر ته د اغه پورې باندې موږ ان شاء الله ولاړ چې سو پورې دا مطالبه موږ حل شي ویني ولا د ای جی نه د ټول نه ډی پی او نه د ایس او د ډی سی نه
اغوی ګوره دا سکار چې په پیلډر کې راشي د تور شي شو پیلډری یو سره سرکاري پور به پور ګاډې ډبل سیټه سره شیشه به راخته کی د بوی شولې یا به جالي غټه لګولې یا به سرکاري غټه لګولې وای دا چې ډرایوران موږ په سپیل سازو ته چې په سپیل سازول کې د سپیل خو نور زین نشته الته سازو وکړه ماشان ډیر دي موږ د بد ماشي الحمدلله چا نه منو الحمدلله موږ د ټول ډرایوران دا ټول یو اتفاق دی د مالکانو ډرایوران نه کنه ترته د هغه پور به ان شاء الله زموږ د احتجاجي دي سو پورې موږ له ایس یو ډی سی ډی سپیم نه هغه ډی سپیم باندې موږ د بار نشته هغه موږ ته معلوم دی چې له وځو که خیر یا د غلنې په سر باندې به روډم بندو د خیر سره زموږ لوم بیا ان شاء الله دا میشن دی د خیر سره اوس به زو تاسو دغه نه واپس د میډیا د راپور نه وروسته امنګ بټول ان شاء الله زو احتجاج وکاو ته وی شو دي دا غي پور بنر ازو چې سو پور امنګ له دا کلک تم نه راکړي بل دا سالم چې دی کنه دا امنګ نه منو دي دا غټه امنګ نه منو د ستو راکړي دا دې مت خپل تور وخه چې ما دا کړ دي او دا غټه دا غټه ته لګول دي دا غټه خو کغون بازار کې مخرسي کې غلنه کې مخرسي کې دا غټه قطعا امنګ نه منو او امنګ تاسو د میډیا نه ډیر خوشګوزاري او ډیر خوشاله شي امنګ تاسو را لې اوس امنګ आवाज هم پور تک امنګ د غریبانو आवाज هم پور تک او نو چې صدر سیب څخه خبرې وکړي پاګیز منګای کینم دی او پاګیز منګا لارم دا چې صدر سیب څه وای ار شي ته تیاری او منګا دا دغه مطالبه کوو چې موږ سړی تم رزلم د مومن په ایجنسی کې نه کیږي لکه لا څنګه چې دا سمره پولیس ودرولې دي او موږ سره سمره ظلم او رویه کوي او ټکونه وباسي او ګاډن لاندې کلندرانو ډریوران راغورځي دا ډیر نه چي دا خبره کم سړی چې 50 روپۍ ورکي هغه سیټ ته ولاړی کم سړی چې 50 روپۍ نه ورکي هغه په یو ټاک باندې دي دي نه وباسو په بل ټاک باندې دغه خینه واړو او ول د هډ کوارټر هسپتال چې کوم دی هغه سیټ زو مونږه ملازمین یو چې کی دلته رانو ته د هړتالم دی او د دې پولیس سره سلانجه دا سی شو به روان خپل منځ کې داغه حواله سره مونږ تم ډیر زیات تکلیف دي نور کسان هم ولاړ دي نو داغه حواله سره مونږ ته ډیر زیات تکلیفات او دا مخه دا وسو او اوس ګاډیم نه زیات لکه مونږ بس هم کالز کیږي کم نه والم وی چیر سنگ تاسو نه یو دي او بس مونږ ته دای شو دا او بس ارڅ حکومت وروان دي چې مثال موږ د سده دي لا روبا سينه دي ته هم تکلیف نه موږ ته روان وخت تکلیف نه غره او خیر ګارد والے چې کوم ني نو مطلب دي ته هم داسي چې حق الهاله مزدوري لروتي دي او لکه تنګول سيني بګار غنه کوي ناجیز کار کوي نو پولیس پرچا ور کوي چې دا ته ناجیز کار کوي په مثال جیس کار کوي نو باغی بنخواست به تنګول نه دي بګار غنه